السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټ دی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوو. نن د سنډے ریز دی اتوار ریز او 24th of October 2021 24 اکتوبر 2021 دا تاریخ ته لاس منټا کام 15 بجې ټیم دی. اوس په 15 بجې باندې کلی کې لوکلی جنازه دا کیږي. دا جنازه د ایکس ناظم صاحب حاجی پیاو ګل محل نما ورخیل کوټلی کلان آنند په کلی کې په سبیا په حق رسیدلی. الله پاک دې وبښ کړي. الله پاک دې د فیملی خلکو ته د زړه صبر ویر کړي. مرحوم چې کومو نو لکه والد محترم د رفیق حسین، شفیق حسین، عتیق حسین اینڈ حضرت حسین یا هغه والد محترم. تاسو ته به کمپلیټ ریکارډنګ پیش کوو د جنازې او بیا د شاکوټ کې چې کومه دفن سلسله وي مقبرې کې آب هم دته ریکارډنګ کوو. سوکم چې دا ویډیو ګورې د مرحوم د مغفرت دپاره خصوصي دواګانې کوي. او په کلي کې چې کوم دی نو الحمدلله نن ښه موسم و. سبیا رسې باران و، موشپیچین ټیمه پورې باران لکه لګیا و نن سټاپ. اوس چې کوم دی نو لکه موسم کلیئر دی. دا د خیر سره مو یو جنازګي طرف ته روان یو. جنازګي سره چې کوم دی ډېر خلک راغلي دي او 15 بجې باندې به د مرحوم جنازه دا کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. اول مو د لپاره ټولو مسافرو ته د وسلو مو یادو پیګور چې سه پاګر سي درل ده نو زه تر غری او الله تعالی دې وبښي او ټول دې څوک دې پیګول خپل دي زمانې دی غاړي ټول ته مو تر په خپل کې دي نه او بس مرشته من نه پوزه نشته او شبي دې خود ته ډیر خوشاله بود لري چې موږ هر یو کور کې الله دې ته نور توفیق وکړي او بس مو تر په بیا ټول ته دې ته وسلو مخمو شاپ خو دې سره مې مهرباني مو سلام علیکم. جنازبي سره ګیلوني خلک بس انتظار کوي ان شاء الله ټیم کام ده. وای نه پیری زو رندم ټیسټ کو پیکټ دی کې اپ ڈاؤن زیات شه دی. خلک زیوتی اوله خلکو ته شی اخیری دي دور دین تاسو ته شی او درځ زیوتی ¡Vamos!
बस जेब बस बस जेब अल्लाह हू अकबर
حاجی جنازه وشوله اوس به موږ شاکوټ مقبره طرف ته سو هغه ځای کې چې کومه دفن سلسله ده د مرحوم ابم تاسو لکه ریکارډینګ پیش کو بس څوک چې دا ویډیو ګوره لکه تاسو د مغفرت لپاره خصوصي دعاګانې کوي ستره جنازه وه د حاجي صاحب بس الله پاک دې مرحوم وبښي د فیملۍ خلکو ته دې الله پاک دې زړه صبر ورکړي آمین سلام ډېر زیات خلک راغلي وو جنازې کې شرکت وکړو اوس دغه دی واپسي وشوه جنازه وشوله څه خلک بلوندې مقبرې ته سي اوس چې کومه بس دې دی کې لکه واپسي وکړي بس کوم دغه دی وزو د خیر استه مقبرې طرف بقیا ریکارډینګ مو ته په مقبرې په دې مقام ویا مقبرې ته راورسېدو دا د محله نماور خیل د کوټ کلان په شاکوټ کې مقبره ده بس څوک هم چې دا ویډیو ګوري ټولو نه اول جامع مقبره څومره چې دلته کې د وفات شوي خلک دي ایدې د مغفرت دپاره خصوصي دعاګانې کوي الله پاک دې به ټول وبښي او الله پاک جرفه په جنة الفردوس کې ځای ویل کې دلته کې د مرحوم قبر هم تیار دی دغه دی بغیر د دینه روم انسان ته ورسیم نه د حد نه زیاتې منډې تړې وو اخیری څنګه ماما څه خبرې منو والا بھائی زړه جوړی سترګې جوړی او تر بوریا دې موږ نه لوړلو الله دې وبښي الله دې وبښي او پاک پروردګار دې هغه سیاحت په اسناتو کې بدل کړي او موږ په سر ډېر زیات د زړه نه خفه یو او د هغه کمی نه شي پوره کېږي خو الله په تلامه دې موږ ته صبر وکړي او خدای دې په پروردګار دې ټول جنازې کې شامل شو د ټول خدای په پروردګار دې یې جرونه غوته بیر کړي آمین ¿Dónde está?
تاکید هغه له موږ سره
امیر دی گل کی ورو جے ابھی دی گل تو زہ بازار کے دا تب جے تو پٹ لو جی حاجی بس مرہون دا دے خور تو اس پر شو اللہ پر تیو بش او بس دا فن سلسلہ لگا دا شکوت مدبرہ کی ماشوم ٹیم دے ماشوم مزونی من سٹور کی بس اللہ دی بش امین سمان السلام علیکم بس عتیقہ عتیق تھی پیملی ٹول لکھا خبر ہے بس خبر کے جمع خبر خبر خوڑی رہا دکھو کموسٹ ہوئی چیما خبر کے جانا آج ہی پزول دکھو بے دو مار گاگ تک خلاصہ ترنش بس دو تک دو گو تک ہو بس مو تک نہ تو سے ٹولی پیملی تھا غم روزی ہو پما خاموشہ پلاس پڑا بس کا بدل رہا تھا اور شام ٹیم دے خالق دل جوت رہا بھی اللہ کو کلیے تو بتا جیر بھی کی جنازہ کی شرکات کرے دا ہم تو یہ کہ اتر کر دے کنا بے بھی پوو کی چی بروش کو دا دے کنا کما ما بے پکو بن نا ونی سا کیا سو کوڑی اچت کے سا صحیح نا دا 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 تر جا واش دا دے کنا رکھ مین گورا بابا کی بروش کو دا مخنبے دا دا ونی زیک دا اچھا
بغدمون کدا کوڑی صاحب لگی دکی اگر تے پاچش نہ شگشت اگوڑی بغدمون زخم کو صاحب کوڑی گیری خالی خالی بدا جیرات نہیں گورا تا کوئی صاحب بدا بدا صاحب رو دل سے ہرا شوبا بس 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 کوڑی پس وته لا دینه مار اس وړه دغه خلاجی مرحوم جی صاحب په یو ټیکس ناظم محله نمبر 5 دی کوټی کلام کمپلیټ جنوبا ریکارڈنگ پیش کو بہت بارون صحیح صحیح ویڈیو ویڈیو پر صحیح ہے بولے دیوی اگر وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم جزاك الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم آمين الله سبحانه جميل اجر عظيم نصیب کی نا کم راغلی خلق ملمانه چی او کم دکلی خلق دی الله دی قدمونه دی دغه جسمرا خدمات کو الله دی خپل نه کی تلکی قبول مون آمين الله آمين علیه و اصحاب اجمعین الطیبین الطاهرین برحمتك یا ارحم الراحمین اللهم اغفر لنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا اللهم من احيته منا فاحي الاسلام ومن توفيته منا فاحي الايمان يا ربي كريم ذا سمرا دنیا کی زندگی دے رکڑی یا ربی کریم یا ربی کریم پر دنیا کے وزنے کئی کڑی یا ربی کریم تو اعمال بھی کڑی اللہ رو قبول و منظور کر دے یا اللہ سمرا کو دا ہے نہیں ہوتا شی کو ہفتہ دا ہے نہیں تشریف یہ غلطی ہے اللہ افضل گزرو کی
آمين. يا رب ان جلت الفردوس نسيب لي. آمين. يا الله بس والجواب ده ملكينك ثابت قدم وساتي. آمين. درهم كرم ما ميلا وسرعو فرمائي. آمين. يا الله بس مندقان ده صبر جميل عجل عزيز نسيب لي. آمين. يا رب كريم سمرا اهل مقبرة فدي قبور كي تفراد دي الله كل اوبخ. آمين. يا الله ده بخشش فيصلي وكي. آمين. ده بخني فيصلي وكي. آمين. درهم كرم ما ميلا وسرعو فرمائي. آمين. يا الله زمون طول نراضي شي. آمين. يا الله زمون طول حال واني ورحميكي. آمين. يا الله دي سچ من راوي ده ايمان سرم راوي. آمين. يا الله ده ايمان دولت منسيب لي. يا الله ده دين و ده شريعت دولت منسيب لي. آمين. يا الله دي ایمان سره مراولی تو بی سره مراولی او دنیکو اعمال سره مراولی او باخر وخت مداکلی مناسب دی لا یا الله باجی اخیری کی مولانا صاحب دواګونی وکلی او بس پدی مقدمه خالق ټول روانگی وکله کلی طرف ته سو یا پشاکوت مقبره کې دغه د ماښام تیر ټیم ده تقریبا شپږ بجې ټیم شو شپږ بجې باندې لکه مطلب تیری بیره پریوتی اخیری کې ټولو ته بیا دا ریکوست کوو چې جامع مقبره څومره چې دلته کې د وفات شوي خلک دي اوس خو تیره شوه تاسو ته به صحیح لیدل نه شي خو دې ټولو ته مغفرت دپاره دعاګانې کوي حاجي صاحب ته هم کوي او رفیق حسین بھائی تھا شاہد حسین بھائی تھا عتیق حسین بھائی تھا حضرت حسین بھائی تھا جمہور کی طرف نہ ہوئی اور سر پدے خان کے برابار شریک ہوا اللہ پاک تو اس زڑ صابر دیر کی اللہ پاک تو اس مرحوم والد محترم تو بہتر جنتوں کے لیے اور تزیر کی آمین سم آمین قدیم کا بس مجھے اجازت اخل ان شاء اللہ بے و بے رسو بل نبی کلپ سر تراغ پورے اللہ حافظ و اللہ پاک